ولې اکثره خلک په کوروالی کې ژر خلاصیږي؟ د دې ناعلاجه ناروغۍ څنګه مخنیوی کړو؟ سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جام مو پرتل وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د بڼې نشان ووهئ. مننه. ولې اکثره خلک د دې په سلو کې 90% حتی تر 95% خلک داسې شته چې په کوروالي کې هېڅ هم خوند نشي اخیستی او نه مېرمنې ته خوند ورکولی شي او ډېر ناراضه وي. د ژوند څخه ډېر په دغه وخت کې ډېر خفه کېږي. کله چې د مېرمنې سره مخامخ شي نو بیا هېڅکله هم د هغه احساس نه کوي چې بیا د سیکس کولو یا بیا د شوق کولو اراده وکړي. د دې لپاره چې تاسو ولې دغه ژوند مو خراب شوی او ولې د دې سره تاسو مخ شوي یاستئ. په ژوند کې تاسو هر رنګه غلطیانې کړې وي، خو باید دغه غلطۍ هېڅکله هم دا دعا ونه کړئ، ځکه اکثره خلک د دې غلطۍ لامل شوی دی چې د انسان ژوند یې تر آخر سره پورې خراب کړی. یعنې نیمایي اکثره خلک د دې باندې چې خراب شي چې اولاد یې نه کېږي او اکثره بیا د دې لا خوند نشي اخیستی چې سیکس په کوروالي کې مخامخ شي نو هېڅ هم نشي کولی. د دې غټ ناعلاجه ناروغۍ څنګه مخنیوی وکړو؟ هغه خلک چې لوڅ یا ناروا فلمونه ګوري یا غلط عکسونه ګوري باید ډډه ترې وشي. کوم خلک چې لوڅ یا ناروا فلمونه ګوري نو باید د دغه فلمونو څخه ډډه وکړي، ځکه چې هر کله تاسو ناروا یا غلط فلمونه یا سیکسي فلمونه ګورئ په دغه وخت کې ستاسو د شهوت هغه اندازه چې ستاسو بدن کې وي د ټولو نه په تیزۍ سره حرکت کوي او ستاسو ذکر ته رارسېږي. یعنې ستاسو هغه ځای ته رارسېږي په کومه لار چې ستاسو څخه دغه مني یا دغه قوت وځي. نو هېڅکله هم تاسو غلط فلمونه یا غلط سیکسي فلمونه مه ګورئ، ځکه د دې سره ستاسو د بدن ما تاسو ته وویل ستاسو د بدن هغه انرژي چې ستاسو بدن کې لږ راجمع شوې وي نو ډېره په تیزۍ سره راځي. کوم وخت کې چې تاسو د مېرمنې سره په یو ځای یعنې کوم وخت کې تاسو یو ځای کېږئ نو دې سره ستاسو د مینې یا د شهوت هغه انرژي چې تیزۍ سره راځي په ډېره سلووالي سره راځي، خو کمه اندازه یې راځي، یعنې کمه انرژي راځي او زیاته نه راځي او دې سره بیا نور سپرمونه یو ځای کېږي تر څو د اولاد لامل شي. نو هېڅکله تاسو دغسې غلط فلمونه مه ګورئ. دوهم، کله چې تاسو تریش یا ټاک یعنې هغه تریش خواړه چې تاسو لیمو لکه مالټه او لکه ترخه شیان هم مرچ تاسو وخورئ نو دې سره هم ستاسو د بدن انرژي ختمیږي، یعنې کوم قوت چې ستاسو بدن کې وي تروش شیان ترخه شیان ستاسو دغه انرژي له منځه وړي. یو مرچک دی یعنې شنه مرچ تازه مرچ سبزي کې چې وي هغه دومره تاوان نه لري، بل هغه امچورۍ یا هم داسې مرچ یا ورک دارو یا نور شیان دا ستاسو د ژوند تر ټولو خطرناک ترینه ماده چې دغه ستاسو ختموي. نو هیله کوم ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ. زموږ ویډیو جوړول د دې لپاره چې ستاسو مشکلات پرې حل شي. هیله کوم زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ.